پخوامه فلمونه په واړو واړو ټلویزیونونو کې لیدل. یوه ورځ د خپل یو ګران دوست سره د هغوی په کور کې میلمه شوم. هلته ما تصویر د لومړي ځل لپاره په هجده کې ولیده. حیرانوونکی و، رنګونه ژوندي او حقیقي راته ښکاره شو. بې له شکه چې تصویر په هجده کې خوند کوي. دیوګی له یولسمې نیټې څخه په عالی ایچ ډی کیفیت کې خپل د خوښې وړ خپرونو د لیدو څخه خوند واخلئ. د لا زیاتو معلوماتو لپاره د www.lamar.tv ویبپاڼې ته مراجعه وکړئ. ایچ ډی مبارک شه.